په جنتي خاوره مې شر جوړ شي فساد جوړ شي د مفاداتو د جنګونو نه جهاد جوړ شي د وصل تنده مې د وخت سره لاس یوا شوه ممکنه نه ده که زما غوندې برباد جوړ شي د وصل تنده مې د وخت سره لاس یوا شوه ممکنه نه ده که زما غوندې برباد جوړ شي دلته په ظلم پسې ظلم کیږي حد یې نشته دلته رهبر اول رهزن شي بیا جلاد جوړ شي دلته په ظلم پسې ظلم کیږي حد یې نشته دلته رهبر اول رهزن شي بیا جلاد جوړ شي زه یې د خپلې برخې رزق ته مجبوره کړمه الله دې ونه کړي چې ستا اسلام آباد جوړ شي زه یې د خپلې برخې رزق ته مجبوره کړمه الله دې ونه کړي چې ستا اسلام آباد جوړ شي خپل احساسات مې اول ښه په چغو وجړوي عبید ملنګه بیا غزل شي ترې فریاد جوړ شي څه شعرونه نور چې موده وشوه له عذابه راتېرېږم له یو اوږد اضطرابه راتېرېږم زندګۍ په حقیقت دې پوهه نه شوم لکه زه چې د یو خوابه راتېرېږم دا بلا خولي او بلا سوالونه ځکه زه یې د جوابه راتېرېږم بندګي مې د مقصد پورې محدود ده د حساب او د کتابه راتېرېږم زه مین یم د خپل دور کوهکن یم د ورونو له دریابه راتېرېږم یو عبید هم د فراق له اذیته یوه زه خانه خرابه راتېرېږم خیال صاحبو سمې خویونه د جانان بدل شو څه زه غریب شوم څه یاران بدل شو سمې خویونه د جانان بدل شو څه زه غریب شوم څه یاران بدل شو زین صاحب و زړه کې نوي پریزاد ساتمه مندر هغه دی خو بوتان بدل شو و زړه کې نوي پریزاد ساتمه مندر هغه دی خو بوتان بدل شو عثمانه د ارمانونو نه مې ساه ووته چې امیدونه د امکان بدل شو د روحاني پلار کردار هم شکمن شو مطلب مې دا دی استادان بدل شو د روحاني پلار کردار هم شکمن شو مطلب مې دا دی استادان بدل شو یا د دانش دلیل کمزوری شلو یا خصلتونه د انسان بدل شو اوس د حالاتو پیچ و خم پیژني عبیده هغه ملنګان بدل شو او څه شعرونه نور دي چې روماني دي بخښنه غواړم بهرحال چې خلاص د مودو د انتظاره ښیو مطلب مې دا دی چې بېیاره ښیو دا چې په ښکلو پسې زړونه تړو وتلي دغسې د کاره ښیو دا چې په ښکلو پسې زړونه تړو وتلي دغسې د کاره ښیو چې ستا د وصل په ارمان پکې مرو منیر صاحب نو بیا خو لرې ستا د ښاره ښیو چې ستا د وصل په ارمان پکې مرو بیا خو لرې ستا د ښاره ښیو خلک ترې نور مطلبونه اخلي پاتې د مینې د اظهاره ښیو خلک ترې نور مطلبونه اخلي پاتې د مینې د اظهاره ښیو چا به وجلي یو د بل پټس کې وخته خاموشه خو د زاره ښیو چا به وجلي یو د بل پټس کې وخته خاموشه خو د زاره ښیو عبید ملنګه مونږ په درد نه شوي عبید ملنګه بې خماره ښیو او څه شعرونه نور دي چې زلا جی هغه به مونږي چې لا سختي د حالات نه منمه زلا سختی د حالات نه منمه زلا تر اوسه بیلات نه منمه چې پکې مینه په رضا سنګسار شي زه د اړانده روایات نه منمه چې پکې مینه په رضا سنګسار شي زه د اړانده روایات نه منمه دا خو زما په شان انسان دی سیبا زه د دې پیر کرامات نه منمه دا خو زما په شان انسان دی سیبا زه د دې پیر کرامات نه منمه زه د خلوص او د وفا قایل یم د مینې حد له اوقات نه منمه عبید ملنګه معجزې منمه خو بې ثباته چوټیات نه منمه او څه شعرونه نور چې زما به واوړي په مزار خاورې د 3 منټه مې رسېږي زما به واوړي په مزار خاورې د افغانستان د باډر نه دله راغلی یم زما به واوړي په مزار خاورې ستا به هم واوړي په سینګار خاورې بیا به رڼا له کوم اړخه راځي چې شي د مینې ګناهګار خاورې مسافرۍ او مجبورۍ هی هی کوی د ګل غوندې دلدار خاورې هلته کې ته خپلې انا وخوړې او دلته کې زه کړم انتظار خاورې تا ته به ستا بید ملنګ یادېږي چې شي د پاسه پرې انبار خاورې او بس دا اخریني 2-3 شعرونه چې په پرهر کې مې اوبه شوي دي ښه شوي دي ما سره هر څه له خپل زړه شوي دي ښه شوي دي که زمانې په ما ستم کړی دی بد یې کړي خو چې دا هر څه ستا په خوله شوي دي ښه شوي دي او پرېږده چې ژوند مې لکه وچه ونه ودوړېږي زما په هر خاښ کې وینه شوي دي ښه شوي دي دا بې لګامه زړه مې 20 ځای مین شوی صیبه بلا کانې په ما سپېره شوي دي ښه شوي دي عبید ملنګه خپل خلوص خپلې وفا وخوړم مطلب دا وکیل ترې ډالۍ دا شعر چې عبید ملنګه خپل خلوص خپلې وفا وخوړم مطلب زما سره چې څه شوي دي ښه شوي دي ډېره زیاته